السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماہر افغان دتن د سٹار ماسٹر افغان اکیڈمی لخوا یو نوی جالب ٹریک را وړی دی دا ٹریک د ورڈ آر ون دی په دې ٹریک کې مونږ تاسو ته چل خایو چې څنګه کولای شو چې په ورډ پروګرام کې مونږ بسم الله الرحمن الرحیم صلی الله علیه وسلم او محمد صلی الله علیه وسلم نوم ولیکو هغه هم په یو سمپل شارټ کټ ومانی نو دغه طریقو د زده کول لپاره ویډیو تر اخیره وګورئ راځئ چې ویډیو شروع کړو ورډ ٹریک دی کوارو مونږ په ورډ پروګرام کې ولیکو صلی الله علیه وسلم دا هغه لپاره مونږ لیکو اف ڈی اف اے او بیا به ور سره الټ پلس ایکس وو کوارو د محمد صلی الله علیه وسلم نوم ولیکو نو دا هغه لپاره مونږ اف ڈی اے پور او بیا به ور سره الټ پلس ایکس وو او کوارو ولیکو چې بسم الله الرحمن الرحیم نو دا هغه لپاره مونږ اف ڈی اف ڈی او ور سره به الټ ایکس وو نو راځي چې دا عملی کو چې دا وګورو چې کار کوي کنا دا ورډ پروګرام کې مونږ لیکو د صلی الله علیه وسلم او بسم الله الرحمن الرحیم دا مونږ غواړو په ورډ ولیکو دا همدغه سمپل یو څو لنډو شارټ کټ کو استا زبر شما پانډ با لګ غټ کما ها پانډ په لګ غټ کما چې تاسو سمپل کار شي زلي کما اف ڈی اف اے الټ بونې سم ایکس بو هما دینا جوړ شو صلی الله علیه وسلم که زه ولیکم اف ڈی اف 4 او الټ دا به څه ولیکي اوس به الټ ایکس وهي دینا به جوړ شي محمد صلی الله علیه وسلم بیا به وهم اف ڈی اف ڈی اوس به دغه څه چې مولیکو کرسر به مخکې موځي سپیس بنه وهي الټ ایکس دینا بسم الله الرحمن الرحیم جوړ شو ملګرو تاسو ولیدل چې د اف ڈی اف اے اف ڈی اف 4 او اف ڈی اف ڈی د درې وانو سره ما کرسر نه وهو یعنی ما مخکې سپیس مې نه وهو مخکې نه تلمه او د درې وانو سره مې الټ پلس ایکس وهو نو له یو صلی الله علیه وسلم د بل محمد او له بل بسم الله الرحمن الرحیم جوړ شو په دې ویډیو کې مونږه دغه طریقه زده کړه چې څنګه په ورډ کې بسم الله الرحمن الرحیم په عربي شکل باندې خسته ولیکو د زور او زیر او د شد او دار سره نو کو ویډیو مو خوښه شوي لایک کړئ مخکې شیر کړئ د نورو کل ویډیوګانو د کتلو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ مننه د ویډیو لکتلو څخه